په لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ته راغلی. د نن سرچې کې مو د اروپایي ټولنې د پاسپورټونو غیر قانوني پیر او پلور، بی بی سي ترې پرده پورته کوي. هغه کډوال چې له اروپا بیرته ځي څرنګه خپل اسناد پلوري؟ په روژه ماتي کې څه ډول خواړه او څښاک د ورځې انرژي درکوي؟ د یوه بریتانیایي پوهنتون له څېړنې مو خبروو. او دلته په بریتانیا کې د شاهزاده واده ته وروستۍ تیاریانې کېږي. اوس دا هم تایید شول چې د هاري پلار ولیعهد چارلز به د ناوې د پلار دنده اجرا کوي، معنی ناوې به بدرګه کوي. او د لوبو په خپرونه کې د انګلند د کرکټ کاونټي سره د دریم افغان لوبغاړي مجیب ځدران تړون، او د یو شپږ اتیا کلن پخوانی وزن اوچتوونکي کیسه چې یو ځل بیا د وزن پورته کولو فرصت ورکړل شو. جوړ بخیر. نړۍ دا وخت کې لنډ خبرونه، سپورت او نور ډېر په زړه پورې کیسې درته لرونو که کولی شئ خپرونه تر پایه راسره وګورئ. د هند او پاکستان پر پوله درنه نښته شوې ده او لږ تر لږه نه کسان پکې وژل شوي دي. هند وایي په جموں او کشمیر کې د پاکستان لخوا په پاروونکو ډزو کې څلور ولسي خلک او یو ساتونکی وژل شوی دی. پر پاکستانۍ غاړه بیا پوځ وایي څلور ملکیان وژل شوي دي. دا وروستۍ نښتې له هغه وروسته کېږي چې دا دوې اونۍ د کنټرول پر کرښه یو څه آرامي وه. همدا کرخه د هند او پاکستان تر کنټرول لاندې د کشمیر سیمې بیلوي. بی بی سي موندلې ده چې اروپایي پاسپورټونه په ډېرېدونکې توګه په ناقانونه ډول پلورل کېږي. ډېری یې د هغو کډوالو لخوا پلورل کېږي چې پرېکړه یې کړې له اروپا بیرته لاړ شي. جرمن سیاستوالو دا اروپایي امنیت ته یوه لویه ستونزه بللې ده، ځکه دا پاسپورټونه به یوه کس ته اجازه ورکړي چې د شنګن زون ته ننوځي، له هغه ځایه بیا نورو هیوادونو ته پرته له ډېر څار تلی او راتلی شي. دا ځانګړی رپورټ د نوال المخفي دی، دلته یې پښتو بڼه ګورئ. په دې تپ په تیاره کې دا سوریایي کډوال بیا خپل سفر پیلوي. کورنۍ و خپل ټول پنډکي تړلي او د یو نوي ژوند په تمه دي، خو دا خلک اروپا ته نه ځي. دوی ترې ستړي شوي دي. دوی به یا ترکیه کې لا ډېره بېوزلي زغمي او یا به په کور دننه سوریه کړکیچ ته غاړه ږدي. زما لپاره ممکنه نه ده چې بیرته جرمني ته لاړ شم. موږ مسلمانان یو، خو دوی مو ترهګر بولي. دوی موږ ته ګوري او رانه ویریږي، لکه موږ چې انسانان نه یو او بلاګانې یو. په داسې حال کې چې دا کډوال له اروپا وځي، زموږ موندنې ښیي چې ځینې یې د اروپا پاسپورټونه پر هغو خلکو پلوري چې غواړي په آسانو لارو اروپا ته ولاړ شي. دویم تمځای دلته استانبول کې دی چې د سوریې کډوالو د تګ اصلي لار بلل کېږي. زموږ له څو اونیو څېړنو وروسته اوس معلومه شوه چې دا ځای د هغو اسنادو لپاره د سوداګرۍ ښه مرکز دی چې اروپا ته د سفر اسناد پکې پلورل کېږي. له اروپا نه د سوریایانو له وتلو سره سم دوی خپل اسناد په انټرنیټ کې اعلانوي. د فیسبوک داسې ګڼې پاڼې شته چې اروپا ته د تلو اسناد او پاسپورټونه پکې اخیستل کېږي او خرڅېږي. پر دې ګروپ له کلیک کېدو وروسته راته معلومه شوه چې 15,000 فعال غړي پکې شته. موږ پکې د یو 1.5 کلن کس لپاره د پاسپورټ غوښتنه وکړه. په څو ساعتونو کې مې لسګونه ځوابونه ترلاسه کړل. موږ ځانونه د یوې داسې جوړې په ډول معرفي کړل چې اروپا ته د تلو هیله لرو او غوښتل مو په دې ډول پیدا کړو چې اروپا ته د تلو اسناد څنګه پلورل کېږي. موږ د یوه داسې قاچاقبر سره ګورو چې وایي د خرڅلاو لسګونه پاسپورټونه لري. دی وایي چیره دې د پاسپورټ له تصویر سره ډېره ورته ده، نو په آسانۍ پرې سفر کولای شي. دا پاسپورټ ټوله اروپا کې چلیږي. که یې وکاروئ هیڅ مشکل نشته. 100% اصلي دی. له مشکل پرته له یونانه په الوتکې کې تلی شي. د برتانیې پاسپورټ هم لرئ؟ د برتانیې پاسپورټ را سره نشته، بیه ډیره لوړه ده، تر 15,000 یورو رسیږي، ان تر دې هم لوړه. دادی، همدا اوس مې د کډوالو د سفر اسناد واخیستل چې جرمني کې آبی پاسپورټ بولي. هیڅ مې فکر نه کاوه چې دا بهیر به دومره آسانه وي. په فیسبوک کې مې له یوه منځګړي سره خبرې وکړې. څو ساعته وروسته مې ورسره وکتل او دا دې اسناد مې اوس په لاس کې دي. پر همدې اسنادو اوس د اروپا په ټوله شنګن سیمه کې سفر کولای شي. د نوې سوداګرۍ په اروپا کې امنیتي ادارې اندېښمنې کړې دي. موږ جرمني ته راغلو
چې اخیستل شوی پاسپورت بیرته وروسپارو. د انګیلا مرکل د ګوند ویان وای اندېښنه لري چې د اسلامي دولت نومې ډله وسلوال به اروپایي پاسپورټونه په اسانۍ ترلاسه کړي. په جرمني کې دا زموږ لپاره لویه ستونزه ده، ځکه زموږ دنده دا ده چې ترهګرو ته اجازه ورنه کړو چې په غلا شویو، جعلي او یا هم په ورکو شوو اسنادو جرمني ته سفر وکړي. لا هم هر شپه سوري کډوال له هغو لارو قاچاقي سفر کوي چې دوی یې د اروپا د شا دروازه بولي. په داسې حال کې چې دوی د لوی وجه ته رسیږي، د ترکیې اروپا کې بیا د نویو فرصتونو په اړه فکر کوي. پر دې یو ورته نور مطالبو قانون معلومات غواړئ، کولی شئ زموږ پر ویب پاڼه باندې ومومئ. بی بی سی پښتو ټکی کام یې پته ده، پته پر سکرین باندې هم ګورئ. په یو څو نور لنډو خبرونو کې بیا د ملګرو ملتونو د بشري حقونو کمشنر وایي دغه تېره دوشنبه بیت المقدس ته د امریکایي سفارت د لیږلو پر خبر د فلسطیني مظاهره کوونکو پر ضد اسرایلي پاوز تر حد ډېر زور کارولی دی. زید راد حسین دا خبرې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ته کولې. دا شورا د اسرایلو لخوا د 50 فلسطینیانو له وژلو وروسته عربو هیوادونو راغوښتې وه، خو دې شورا ته د اسرایلو استازي پر دوی تور ولګاوه چې پروپاګند پرې اثر کړی دی. په ماليزیا کې پولیس وایي له پخواني لومړي وزیر نجیب رزاق سره له تړلو کورونه یې سلګونه ګران بیه توکي چې بهرنۍ پیسې او ګران بیه لاسي بیګونه پکې دي نیولي دي. د ښاغلي رزاق پر ضد د فساد له قضیې پرانیستو وروسته د ده پر کور، دفتر او نورو شتمنیو چاپی اچول شوي دي. تېره میاشت چې کله ښاغلي رزاق ټاکنې وبایللې، نو دی او مېرمنې یې بهر ته له تلو منع شول. دی هر ډول غیر قانوني کړنه ردوي. د روغتیا نړیوال سازمان به نن وروسته پریکړه کوي چې آیا د کانګو په دیموکراتیک جمهوریت کې د ایبولا خپرېدل یوه بیړنۍ نړیواله روغتیایي ستونزه وبولي او کنه. فکر کېږي تر اوسه په دغه هیواد کې تر 40 کسان پر دغې ناروغۍ اخته شوي دي. یوه یې په یوه لوی بندري ښار کې ده. اوس په دغه هیواد کې خلکو ته د دې وایرس خطر تر لوړ هم بیخي لوړ بلل شوی دی. او هغه روسای جاسوس چې څه موده وړاندې له لور سره په یوه اعصاب فلجوونکې مادې بې هوشه شوی و له روغتونه وتلی دی. سرګی او لور یې یولیا سکریپال په سالزبری کې بې هوشه شوي وو. لور یې تېره میاشت له روغتونه یوه خوندي ځای ته یوړل شوه. بریتانیا وایي پر دوی د نوفچوک په نامه مواد کارول شوي وو. هغه په پخواني شوروي اتحاد کې جوړ شوي وو. او په هوایی کې زهرجنو گازونو د بیړنوی خدماتو کارکون که مجبوره کړی دی چې سیمه پریږدي. دا له هغه وروسته چې دغلته د کلاویا غر وپارید، خلکو ته ویل شوي چې له سیمې لرې لاړ شي. دغلته زهرجنو وریځو ډېری شنه ځمکه او سابه رژولي دي. پرونۍ غرشیندنې تر 2 کیلومترو ایرې پارولی دی او شیندلی دی. ساینس پوهان خبرداری ورکوي چې په راتلونکي کې ښایي نور ورته فعالیتونه هم وشي. د نړۍ په لارو بار کې تر 1 میلیارد ډېر مسلمانان نن د روژې دوهمه ورځ لمانځي. په ځینو سیمو کې روژه 8 ساعته اوږده وي. لږ وروسته به په بریتانیا کې د یوه پوهنتون کې هغه څېړونکی وپوښتل چې وایي له روژه ماتي وروسته څه ډول خواړه ښایي روغتیا ته ښه وي. لومړی به اولیا ترافي ووینو چې د کابل په بازارونو کې یې له خلکو سره د روژې پر ننګونو او حل لارو خبرې کړې دي. روژه د عبادتونو او توبې میاشت، هغه ورځې چې روژاتیان ستړي او بې خوبه وي، خو د ژوند اړتیاوي ډیری اړباسي چې د نورو وختونو په څیر سخت زیار وباسي. روزه د ګرمۍ د ډیر کار سخت ده، دا کارونه درانه دي ډیر، سړی خامخات گئی کیږي تر دا ګرمۍ ډیره ده. تند سړی باندې راشي هل کې اوچیږي اتي کار نس، کله کله درې منځر ته خوځي، کله څلورم ته خوځي، زه دي ډیر زوبل سم. د چاچی واسوی د ورځې د مکوي، ځکه نو د کابل منډی کې څه دکانونه تړلی وي. ځینې له روژې په ګټې اخیستلو سره عمل پرېږدي، خو په دې سره روژه اسانیږي نه. کوم وخت چې د سیګریټ وخت راځي، سړی سړی باندې راځي، سړی باندې بېحالي راځي، باید ځان ډېر کنټرول کړو. فرق کوي، ډېر فرق، یعنی د روژې په وخت کې او غیر د روژې په وخت کې ډېر فرق. وایي روژه د ازمایښتونو میاشت ده.
لبدلون سره بیا زموږ سمون ستونزمنه چاره ده. د روژې په میاشت کې خلک په نڅه بیا وسیله کیږي. په تیره مازیګر خواته په لاربندیو کې او په دې ډول ګڼه ګوڼه کې ډاکټران وایي چې د روژې غصې خپل لاملونه لري او د عالمانو لارښوونه دا ده چې ښه لارې زغم او حوصله ده. اولیا ترافی، بی بی سی، کابل. لکه چې مو یادونه وکړه، دلته د بریتانیا په برمنګام کې یو پوهنتون پر دې څېړنه کړې ده چې د روژې په میاشت کې څه ډول خواړه او څښاک د روژه نیونکي روغتیا ته ښه دي. دوی سپارښتنه کوي چې تر روژه ماتي وروسته باید لږه مالګه او ډېرې اوبه وڅښل شي. د همدې پوهنتون مرستیال لکچرر او د پی ایچ ډی څېړونکی ایاز الله ساپای همدا شېبه راسره سټډیو ته وصل دی. ستړی مشې ساپای صاحب، که په لنډو راته هغه سپارښتنې ووایئ چې ستاسې پوهنتون د روژې په اړه کړي دي. مننه ټولو ته د روژې په میاشت مبارک. اول وایم موږ دا څېړنې لکه په څلور ډولو باندې کړي وې. اول باید د روژه ماتي نه بعد څه شی وخوړل شي، بل پښنمي کې باید د کومو غذا نه استفاده وشي، بل اوس چې کوم د امتحانونو وختونه دي او ډېر خلک په امتحانونو باندې بوخت دي، هغې په خپل امتحانونو لپاره باید روژه کې څنګه تیاری وکړي. او څلورم اړخ دا و چې خلک آیا کولی شي چې ورزش وکړي په روژه کې، او کوي نه کې کوي کې نو په کوم ډول سره وشي. تاسو خبره دا وکړه چې تر روژه ماتي وروسته ډېره اوبه څښل او د مالګې لږ کارول به تر پیشلمي مرسته وکړي، خو له یو چا سره چې روژه یې نیولې ده په ورځ کې څه مرسته کولی شي او څنګه خپل انرژي ساتلی شي؟ اول پیشلمي باید لکه وشي، روژه ماته چې کله وشوله او شخص ډوډۍ خپل وخوري اوبه څښي، هغه به تر پیشلمي پورې هغه ورسوي. پښنمه د خلکو دی هغه پښنمه لکه نه کوي، نو اول زما مشوره دا ده چې باید پښنمه وشي. پښنمه چې وشي هغه کې باید د یو غذا وخلل شي چې هغه په انرژي کې ډېره په قلاره وي او په پروتینو کې های وي، لکه ډېر پروتین پکې وي. او په پښنمه کې چې کله اوبه اوسکل شي هغه ذخیره شي، بیا شخص ودشي چې راپاسه کې هغه اوبه زیاتره وخت پورې ذخیره وي په وجود کې، نو بیا هغه کولای شي چې خپل ورس کې خپل کاری کار ته لکه دوام ورکړي، ورسره چې کله دغه په وجود کې اوبه وي او پوره غذا وي چې د هغه پښنمه کړی وي، او هغه څه غذا چې مثال لکه غنمه ډوډۍ نه استفاده وشي، لکه بیا پروتین نه استفاده پکې وشي چې لکه هغه غوښه شوه یا د چرګ غوښه شوه یا ماهی شو، پاریج دی لکه پاریج نه باید استفاده وشي. لکه څنګه چې تاسو یادونه کړل، مالګه نه باید ډېره لږه استفاده وشي په روژه ماتي کې، په پښنمه کې هم. یا و ډېر په لندول فانتاسو د سپورت او ورزش خبره وکړه، ورزش څنګه وشي او کوونه شي؟ هو یا نه؟ او باید وشي، خو ډېر په کم هغه باندې وشي لکه انرژي استعمال ولوبه. ډېر مننه ژوندای اوسې صاحب، کور مو ودان. سبا د بریتانیا د ملکې الیزابت تر ټولو کشر لمسی شهزاده هاري له میګن مرکل سره واده کوي. کوژدنۍ امریکایي فلمي ستوري ده. د ناوې له کمیسې نیولې د میلمنو تر لیسته ډېر لام و لیسته نه دي روښانه، خو څه چې ښکاره دي دا دی چې دا واده تر نورو ډېر یو څه بدل دی. شاهزاده هری او میګن مرکل یو داسې جوړه ده چې کیسه یې د 2016 کال په اوړي کې پیل شوه. د مینې یو داسې کیسه چې د خلکو لسترګو پټه ساتل شوې وه. دوی له لومړي ځل لیدو 13 میاشتې وروسته د واده کولو د نیت اعلان وکړ. له میګن سره د مینتوب کیسه داسې وه چې زه یو ناڅاپي پرې میان شوم، او همدې ماته داسې ډاډ راکړ چې زموږ ټول ستوري سره یو شوي. هر څه ډېر سم و، او هغه دغه ښکلې میرمن وه چې زما ژوند ته راغله او زه د دې ژوند ته. خو د دوی تیر شوی ژوند بیا له یو بله ډېر توپیر درلود. میګن مرکل تر شاهزاده 3 کاله مشره ده. په لاس انجلس کې په یوه داسې کورنۍ کې وزېږېده چې مور یې تور پوستې او پلار یې سپین پوستی و. دا د ډرامو لوبغاړې وه او په یوه قانوني ډرامه کې په اکټ کولو مشهوره وه. هغه مهال چې دی پر خپل کاري شخصیت کار کاوه، شاهزاده هری په پوځي ځواکونو کې دنده درلوده او آن افغانستان ته هم د خدمت لپاره تللی و. د پخوا هم له نورو نجونو سره اړیکې درلودې چې ځینو یې 2 کالونه دوام وکړ، او میګن بیا پخوا واده کړی و خو په 2013 کال کې طلاق واخیست. په 1913 عیسوي کال کې د شاهزاده هری د غور نیکه ورور پاچا ایډوارډ 8 له یوې طلاق شوې ښځې سره د واده کولو له کبله له واکه لاس په سر شو. خو هغه وختونه تیر شوي چې شاهي ودونو به د ولسونو بخت بدلاوه.
دا چې شهزاده هری په قطار کې شپږم ولیعه دی د ویلیم او کیټ پرتلا د شاهي کورنۍ له قواعدو سره ډیر نه دی تړلی. دای باید ډاډه شي چې واده یې د دوی له شخصي غوښتنو سره سم وي. د دوی واده به د وینزر په ماڼۍ کې چې د لویدیز لندن په 1.5 کیلومتره کې پراته ده کیږي. دا ځای نږدې زر کاله کیږي چې د برتانوي شاهي کورنۍ کور دی. دغه مراسم به د وینزر ماڼۍ د منځنۍ پیړۍ په سنت جورج چاپل کلیسا کې وشي. لسترو امنیتي تدابیرو سره سره به 600 میلمانه د دوی د واده مراسم ویني. زرګونه نور بیا د ښار په بیلابیلو برخو کې پر لویو سکرینونو ویني. په داسې حال کې چې د مطبوعاتو لویه برخه به د دوی د واده مراسم په نړۍ کې میلیونونو نورو لیدونکو ته وړاندې کوي، نوې واده شوې جوړه به په ګاډۍ کې هغو ته مبارکي ورکوي چې درناوی وړاندې کوي. نو واده سبا ته د بی بی سی پښتو فیسبوک پاڼه له سهاره ګورئ. نن هم د ماشومانو د للو للو کیسه لرو، نو په خپرونه کې دمه نشته. کیسه به وروسته وګورئ، اوس د لوبو وار دی چې شکیبا حبیبي درته وړاندې کوي. ستړي مشې په نننۍ خپرونه کې د شپږتیا کلن وزن اوچتون کې کیسه او د لوبو ورځني خبرونه درته لرو، خو پیل په افغان کرکټ کوو. د انګلند همشیر کاونټي د افغانستان له زلمي لوبغاړي مجیب الرحمن سره تړون لاسلیک کړی چې سږ کال په شل اوریزو سیالۍ کې ورسره ولوبېږي. مجیب دریم افغان لوبغاړی وي چې د انګلند له کاونټي سره لوبېږي. راشد خان او محمد نبی هم سږ کال له ساسکس او لستر سره تړون کړی دی. همدا شیبه را سره په انګلند کې د کرکټ د لوبڅارۍ پر روزنه بوخت نظر کټوازی استودیو کې دی. ښه راغلاست کټوازی صاحب، تاسو په نظر دا په کاونټي کې لوبېدل به د افغان لوبغاړو لپاره څومره مهم وي؟ مننه شکه به داسې ځلیج لکه د 2013 کال چې د افغانستان ټولې مثبتې خبرې روان دي کرکټ په ډګر کې. زبردست یو خبر ده د مجیب الرحمن چې تر ټولو کشر د پای پیل کې تر ټولو کشر لوبغاړو همدار په هم شهر کې هم تر ټولو کشر غاړي د سبا یو بل وغاړي چې میسم په نام نمیز هغه تر ټولو کشر ده. نو دا یو ډیره مثبت تجربه به د لپاره چې د دنیا د ټولو لوبغاړو غټو لوبغاړو په د ترڅنګ لوبي وکړي. که څه هم د لوبي وکړي په آی پی ایل کې، خدا به د انګلند شرایط وي او د دې شرایطو سره بل د لپاره ډیر مهم دی. ولې چې پر راځي جام جهانی کې افغانستان دلته په انګلند کې نورې لوبي هم کوي. تاسو نړیوال اتلولۍ یادونه وکړ، نو په دې اتلولۍ کې خو بیا غوی ورځنۍ لوبې دي، نو دا شل اوریزه لوبې په دې کې مرسته وکړول شي دی سره؟ مهم دل شرایط سره بل دی دل چې هغه څنګه شرایط څنګه میدانونه دي او د چا په طلبانی لوبې کېږي. شل اوریز او 50 اوریز لوبې که څه هم توپیر لري له یو بل سره، خدا هم چې کل څوک له شرایط سره بلد شي هغه میدان هغه حالات وپیژني، نو دا ډېره غټه مرسته کوي د لوبغاړي سره په راتلونکو لوبو کې. مخکې راشد و نبی اوس هم مجیب، نو تاسو فکر کوئ چې تاسو په نظر داسې نور افغان لوبغاړي هم شته چې دا چانس ورکړل شي چې په بهرنیو لوبډلو کې ولوبېږي نورې هیوادو کې؟ بلې، دا زه فکر کوم چې په راتلونکي کې افغانستان باید نور لوبغاړي هم داسې وروزي چې په داسې لوګینو کې ولوبېږي چې هغه تجارتي لوبې وي لکه د آی پی ایل او بی پی ایل او بیګ بیش او دا راز لکه په انګلند کې چې لوبې دي. خو دا غو د پاره دا په کار دی چې هغه په خپل داخلي کرکټ کې او ملي لوبډلې سره خپل کرکټ کې داسې وځلي چې هغه دنیا ته په سترګه سي او دنیا دی وپیژن. لکه څنګه چې دا دی لوبغاړي دي چې د امشار اسسکس او لستر لوبډل سره به اوس لوبې کوي او ډېر خورا تجربه به ومومي. ډېره زیاته مننه. د انګلند د فوټبال پخوانی روزونکی سوین ګورن اریکسن وایي چې انګریز لوبډله به په روسیا کې د راتلونکو نړیوالو سیالیو پر مهال ستړي او ستومانه وي. دا ځکه چې د لوبډل مشر ګاریت ساوثګیټ د درویشت کسیزه ډله ټول لوبیز موسم د انګلند په مخکښ لیکې لوبېدلې چې ټول ژمی سیالۍ روانه وي، خو بیا د اسپانیا، جرمني، ایټالیا او فرانسې لیګونه داسې نه دي. اریکسن کله چې د انګلند لوبډلې روزونکی و، په ژمي کې به یې د لوبو پر بندېدو ټینګار کوو. د مانچستر سیټي روزونکی پپ ګواردیولا له لوبډلې سره تر 2020 د پاتې کېدو یو نوی تړون لاسلیک کړ. لوبډلې د 2013 کال پریمیر لیګ وګټو. ګواردیولا په 2008 کې د دې لوبډلې روزونکی شو او له هغه راهیسې دای تر ټولو اوږدمهاله قرارداد دی. دای پخوا د بارسلونا او بایرن میونخ لوبډلو روزونکی و. د فرانسې ملي لوبډلې روزونکي دیر دی شامپ روسیا کې سګنوی نړیوالو سیالیو ته د فرانسې لوبډله غوره کړه. د
مانچستر سیټي بنجامین مندی او د انګلند پریمیر لیګ څلور نو لوبغاړي د چلسی نګولو کانته او اولیور جیرود، د مانچستر یونایټډ پال پوګبا او د ټاتنهم ګول ساتونکی هیوګو لارس هم پکې شامل دي. خود مانچستر یونایټډ انټونی مارشل او د ارسنال الکساندر لاکازیت او د مارسی دیمتری پایت به پکې نیوي. د یو پخوانی وزن اوچتون کې خوب هغه وخت پرېختیا بدل شو کله چې په شپږ کلنۍ کې یو ځل بیا ورته د وزن اوچتولو فرصت ورکړل شو. تام جانسن چې د ډېرو عمر کسانو په کور کې ژوند کوي، د همدې کور کارکوونکو ته یې وویل چې غواړي د وزن اوچتولو د سیالۍ کتو ته لاړ شي او وروسته یې پخپله هم پکې برخه واخیسته. شپږتی کلن تام جانستن د وزن اوچتولو پر مهال، خو دا د تام لومړی ځل نه دی، دی د بریتانیا، اروپا او نړۍ پخوانی اتل دی. تام دمنشا یا د حافظې د کمزوریتوب ناروغي لري او د انګلستان په ختیځ اسکس سیمه کې د ډېر عمر کسانو په یوه کور کې ژوند کوي. ده د دې کور مسؤلینو ته ویلي وو چې غواړي د وزن اوچتولو د یوې سیالۍ کتو ته ورشي. د ده دا هیله د یوه سیمه ایز جیم او یوې مرستندوی ټولنې لخوا پوره شوه. موږ یې دا غوښتنه پر فیسبوک ولیده او فکر مو وکړو چې کیدای شي موږ ورسره مرسته وکړو. زه او ادم د ټام لیدو ته ورغلو او په دې پوه شو چې دی د وزن له اوچتولو سره مینه لري او په رښتیا هم غواړي چې دا سیالي وګوري. نو همدا و چې موږ وویل راځئ چې دا کار شونی کړو. د ټام د هیلې په شان نورې هیلې د سیمې په یوه دوکان کې په تناب ځوړندېږي او هغه خلک چې غواړي مرسته وکړي له دې هیلو یوه راوچتوي او په پوره کېدو کې یې مرسته کوي. د دې ځای کارکوونکي وایي چې د هیلې پوره کولو خبرو ټام ډېر بدل کړی. ډېر په شور او ځواک کې شو، خوشحاله وو. موږ د ټام یوه نوې بڼه ولیده. له سیالۍ کور ته د ستنېدو په لاره کې ویل چې دا د ژوند تر ټولو ښه ورځ وه. د ټام وزن اوچتولو آن هغه خلک چې سیالۍ ته ورغلي وو هم وهڅول. دا چې ټام دلته وو او زما سیالي یې کتله ما ته ډېر ښه وو، خو کله چې مې دای د وزن په اوچتولو ولید ډېره بې سارې شیبه وه. زه اوس هم کولی شم که یو څوک راته یوازې دومره ووایي چې راځه چې یو څو وزنونه اوچت کړو، نو زه به وایم چې هو راځه چې ویې کړو. د لوبو خپرونه مو هم دومره وه، بیرته ورځم سنا جان ته ډېره مننه چې با جانې نو رپورټ مو ولیدو. ښکلی رپورټ و. خپرونه مو هم په همدغه رپورټ باندې پای ته رسېږي، خو که مو پوره نه وي لیدلي او یا یې غواړئ بیا یې وګورئ کولی شئ، ځکه د څلورو ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې پرته وي. که تاسو بی بی سي پښتو ډاټ کام ته لاړ شئ هلته پروګرام لیدلی شئ او ډېر نور په ژه پورې مطالب شته. ویډیوګانې شته، ځانګړې مرکې دي، د مهمو پېښو انځورونه دي او ډېر نور ورځني، کورني، بهرني او د سیمې په اړه معلومات شته چې خامخا به مو خوښ شي. که د ژورنالیزم پوهنځي مینهوال یا ژورنالیستان استئ، خپله غواړئ چې په بېلابېلو اړخونو باندې پوه شئ، کولی شئ زموږ د ژورنالیزم پوهنځي پاڼې ته ورشئ او هلته د خپلې خوښې مطالب پکې پیدا کړئ. نو دغو پاڼو ته خامخا سر وښکاره کړئ. په دلته به مو وخورئ. خپرونه مو همدلته پای ته رسېږي. تر بلې هر څه شی ارامه، خوشحاله او خوندي اوسئ. ښه وخت او خوشبخت. Thank you.